ورځې به ژوندی یا به نه ژوندی چې د منګه ټولنه دومره بدبخته ده چې اتیا کلن سړی په شبخانې کې موږ کې تغییر راولي د موږ د برپدر نالت شي پرېږدي حکمتیار بیچاره خپل وخت کې ځوان و راغلی و کار یې کړی د روسانو په مقابل کې جهاد کړی غلطي هم ترې سوي ساوي هم ترې سوي په دې دنیا باندې چا محاکمه نه سه کړلی الله ته یې وسپارئ دعا ورته وکړئ د یو انسان په توګه باندې چې که خدای پاک رحم ور باندې وکړي او ټولو ته دعاګانې وکړي وروره دلته څومره د حکمتیار ته دا سبا ته جبرائیل علیه السلام راسیم دی د افغانستان ته نور خپل زړه کې پیږي چې زه د دې شی وړ یم نه انرژي ورکې پاتې ده دا ځانونه وګورئ څوک د 13-15 کالو یې 40 ما ته شپږو کاله مخکې ویلي دي وایي ما 50 کاله مبارزه کړې ده 55 کاله 55 کاله ما ته 15 کاله مخکې حکمتیار صاحب ویلي چې ما 55 کاله مبارزه کړې نو دغه شپږ کاله ور واچو د یو شپېته کاله کېږي دی مبارزه کوي نو دا به د څومره عمر وي چې سړی یو شپېته 2 شپېته کاله مبارزه وکړي او 15 کلنۍ کې شروع کړي مې دا د اتیا کال اوس نو اوس څه په ده باندې بیچاره غږېږي هره سپېس ته چې لاړ شي سلطان یعنې دا حزب بیچاره هم نه منې فیضان صاحب حزب خو خلک لري نو په دا خو به حزب چې لري خو حکمتیار خو همدغه ساوه وکړله حکمتیار خو همدا ساوه وکړل چې سپین ږیري باید ویلي وای چې زه به په یو کونج کې د بورډ ناست یم او دا ځوانان دغه په مخ باندې بوځئ دغه په مخ باندې بوځئ دا حزب نو کوم دا کار یې وکړه خو دې ونه که نو چې مړ شي خو به د هغې هماغه حزب د یو نوي ځوان ته پاتې شي که نه دا فنګ چا راپورته که سړی راوښی چې اوس همدغه کوهوس ساري وي کوهوس دي کوهوس دي کنځا درته وکړم او کني درې واړو ته یې کوم سپیز آر چا چې راپورته کړی دي سپیز زوی ده دومره نه شرمېږئ تاسو څه شی در باندې کړي تعویض یې در باندې نه نه هغه ده کله کله داسې که نه هغه یو سړی چې راځي مخکې یو چا مایک لیږلی وي نو بیا هغه ډایرکټ راختی سي مخکې ولې ورلېږلی مه کوئ دا کار چې سړی نه پېژنئ څه کاره ده چې دا پورته راته د هغه غونې کېدی خو نه شرمېږي نه هغه خو به سپیناوی تر څو چې هغه باندې دا سپیسونه بند وي ساده ته ما پرېږدئ څه شي سپیناوی ویډیو در ولېږله نه نو خو سپیناوی څه شی غواړې بس خبره خلاصه ده که نه د ما په سپیس کې بند ده د ما په سپیس کې بند ده تر څو چې د ویډیو نه یې هغه کړي ما ته زه تاسو ته یوه خبره وکړم لطفا دا د ما خبره واورئ ټولې واورئ د استخباراتو د انسانانو خاصه دا ده چې په لور ورته خیزې هم دی خوشحالیږي که په مور ورخیزې هم خوشحالیږي دی غواړي ځان ته سپیس پیدا کړي دوی هیڅکله هایرینګ نه کوي چې د انسان دا ظرفیتونه ګوري ظرفیت معنا دا چې دی دومره نرم باید اوسیږي دومره باید نرمي اوس په دې همدرد باندې په ژوند کې زه دا شک نه کوم چې دا د استخباراتو ته کار هم وکړي زه بیا وایم چې د استخباراتو اداره ډېره بیا کړه وه چې همدرد یې هایر کړی په ځان باندې هېڅکله شک نسم کولی او څوک باید رواني وکړي ځکه اداره به دومره بیا کړي چې ما هایر کوي په دې حاتب باندې شک کېږي چې دا استخباراتو ته کار وکړي ځکه دا ډېر نرم ده مثال وایم حاتب غوندې خلک د فنګ غوندې خلک دا انسانان د دنیا استخبارات نه پرېږدي چې دوی نه استفاده ونه کړي دوی به ګرځي څنګه و فیضان صاحب نوري نه نوري ډېر ساده شی ده نوري په استخباراتو کې سل سبا ته چې لږې غوسه کې سل کنځاوي هم کوي 2000 غول خوري نوري چې ده تاسو نه ده لیدلی داسې یو شیان وایي چې کله کله په چې ته به حیران شې دا به نوري نه وي پیر باندې د استخباراتو شک نه کېږي په خالد صدیقي باندې کېدی شي مرموز انسانان نرم انسانان ډېر هوښیار انسانان دغه انسانان چې یوازې نرمتوب دی کې نه ده شرط هم به نرمې هم به ایجوکیټډ هم به هوښیارې هم به ډیټا لرې فیضان صاحب خالد صدیقي پکې مه یادوه که نه هغه د موږ ملګری ده مثال وایم چې دغه رقم انسانان کېدی شي زه شخصیتونه وایم چې دغه رقم شخصیت کېدلی شي دا شخصیت نشي کېدلی داسې څوک دي که نه دي هغه بېله خبر ده اوس دغه فنګ چې دا د ده لغات پرانۍ وګوره د ده لهجه وګوره د ده نرمښت وګوره ځکه دوی هدف ټاکلی مثال د ده هدف دا ده چې زه په دغو پښتنو کې ځان ته ځای پیدا کړم کله چې ته هدف درکړی سي په بم باندې به خیزې په کندو کې به لویږې بندي کېږې به هدف ته به ځان رسوې که نه تا ټرین کوي ته څومره دومره حوصله لري چې هدف ته ځان ورسوې ډېر کسان دغه چینلو ته لاړ شي په
دې ته وایي ډایرکټ ابزرویشن. په ډایرکټ ابزرویشن کې دوی ناکام سي. دا رقم خلک چې وګوري چې ډایرکټ ابزرویشن نه ووتل، نور ټولو ټیسټونو نه ووتل، بیا وظیفه ورکړي ورته وایي چې پښتو مې روانه ده، ایجوکیشن نو که د لرم. استخباراتو خبرې تا نه به غټ جاسوس پیدا شي. نه زه نه یم، زه ځکه نه یم نه چې ته نه یې، ته زه څنګه نه جنګونه یې؟ کوم، ته جاسوس پیژنې، دا ته زه جاسوس نه یې، ته جنګونه څنګه کوم، جاسوس کنځاوې پیژنې؟ کومه. نو چې څوک جنګونه او کنځاوې ته کنځا بد کوي کوي چې هغه یې کنځاوې نشي کوي. کولی. ته کنځا نه کوې، جنګ نه کوې، ته تا باندې شک خو ته کېدی بد شي. کوي چې کنځاوې کوي. ولې کنځاوې خو کوي؟ جاسوس نه یم که نه. د خلکو خور امور تا ته پاتې دي، ته ځان ته پښتون وایې، ته غیرت لرې. اسد اوس دا را باندې غی که چی کوې. را باندې و غی صدیقي صاحب، و صدیقي صاحب، خو لږ حوصله وکړئ که نه یاره. و ها سړی تا په سپیس کې مونږ ته جاسوس ویل کېږي، ته و ولې خو ورته وایې چې دا ما خبرې دې مه دفاع کوه؟ وکړه، و سړی ما دې دفاع وکړه. ته د پښتون په ننګ باندې دلته د خلکو د ته لاړ شه، ته لاړ شه. د پښتون خور امور ته کنځلې کېږي. واسد احمد ځای صاحب، دا څه وایې؟ فورمولي صدیقي صاحب، صاحب، فورمولي صدیقي صاحب صاحب، غوږ دا تر ونیسه. اوسه پورې نه چا کنځا کړې ده او نه زه چاته کنځا ته اجازه فورمولي ورکوم چې صاحب کنځا ما وکړي. ولې وویلې کنځا چې وکړي؟ ګوره دلته مې حاطف یاد که، همدرد مې یاد که، ما نه دي ویلي چې دا جاسوسان دي. مل دغه رقم کرکټران، دغه رقم کرکټر کېدی سي، دغه رقم کرکټران نسي کېدلی. جناب فورمولي صاحب ما د جاسوس ټاپه نه در باندې لګولې او که ما ته خپله غوږ یې ونیسه، فورمولي ما صاحب ته ته غوږ ما ته غوږ ونیسه. ونیسه چې نوبت دې څه بیا وغږېږه. جناب فورمولي صاحب او غټې غټې خبرې مه صدیقي صاحب کوه. خیر د له ته فورمولي په تلویزیونه صاحب خبرې خبر غوږ وکړي راوه. که نه. صدیقي صاحب پلانکی بحث نه. جاسوس دی، پستانکی فورمولي جاسوس صاحب دی، غوږ پلانکی ونیسه. جاسوس دی، یوازې ته ښیې. فورمولي صاحب غوږ ونیسه. و دا مایک چې بندوم والله که خوند کوي. صدیقي صاحب خو خیر حوصله وکړئ، سره بحث به سره وکړو. اوس په دې کې څه خبره ده پرېږده، فیضان صاحب به خپله خبره پوره کړي. چې کله خبره خلاصه سوه ته به خبره وکړي وروره. نیم ساعت یې وکړه، یو ساعت یې وکړه، د نر غوندې یې وکړه. او لا خو زه خو وایم چې ته د ما د ورور غوندې یو ملګری مې، انډیوال مې، یو ځای سره ناست یو. فیضان صاحب سره خو لا دومره کینوم نه، نو ته ولې وارخطا یې وروره؟ مهرباني. ها اول خدا ده چې ما په فورمولي صاحب باندې د جاسوس ټاپه نه ده لګولې. که چا غلطه اورېدلي زه بخښنه غواړم، ځکه چې ما دا خبره کړې چې دغه رقم کرکټر کېدی سي او دغه کرکټران نسي کېدلی. نو دغه د موضوع ټوله په فن کې وه. فورمولي سره زه هېڅ کار نه لرم، په ما باندې ګران ده او فورمولیانو خو زه ډېر احترام کوم، ځکه د افغانستان پاچاهانو ته ډېر خدمتونه کړي دي او دغه خدمتونه موږ پښتانه نسو هېرولی. په هر حال باندې دغه د سړي په مورد باندې راځم چې وروره قربان دې سم، ته دلته چې کومې نینې خرڅې د تا نینې به په هغو خلکو باندې خرڅې سي چې هغه د موږ نیکونه وو چې تاسو نیکونه ور باندې خرڅې کړې وې. په موږ باندې تا نینې نه خرڅېږي هیڅ رقم ته. دا چې تا سترګې سپینې سي، تورې سي، برګې سي، هدف ته ځې نه ځې، هیڅ رقم ته تا شخصا هم زه اوس نه پرېږدم. دا دی یو. راځم دې ته چې دغه د رئیس جمهور اشرف غني په مورد باندې خبره کوم. دغه نن بیا په فیسبوکو شیانو کې اوازې خپرې دي او په همدغې باندې خبرې وکړه اسد احمدزی چې دا موضوع لږ سیاسي سي، دغه تعویل ماویلو نه به خلاصه کړو. وایي رئیس جمهور زی دغه د سرچاو که واضح به داسې وي په د افغانستان کې چې دا وایي حتی د پاچا په وخت کې به هم کېدلې چې یو موضوع به خلکو ته واچوله چې دا خلک په دې باندې څه وایي، که چېرته دا شی ستونزمن یې نه بزم او که صحیح لاړ بسم. نو دا د رئیس جمهور د تګو اوازې دا 2-3-4 وارې کېږي، د خلکو نظر اوري چې ویې ګوري چې لا نه ده جوړ، بیا یې لږ شاته کړي. په دغې باندې وغږېږئ چې د رئیس جمهور تلل افغانستان ته ګټې څه دي او تاوانونه څه دي او ممکنات څومره دي. همدرد صاحب په دغې کې تم یو پوښتنه چې فیضان صاحب ما دا نه کړې وه، ګوره جواب درانه کړ. اوس یې بیا داسې مخامخ درنه وکړم، ته بې خبرې وکړه. که دا سړی لاړ، دا دلته چې څوک سیاست کوي دا خو به ټول همداسې باندې پاتې شي، شی خو به د هغه جوړ شي وروره، سیستم به برابر شي، قرار به هلته ژوند کوي. دا خارج کې چې دي دا خو به ډېر سخت خرابه شي، رنګ کوټ به ونه خوري. ولا رئیس جمهور خو چې دا ورته ځي دی په پلان باندې د رئیس جمهور نه تللو باندې ما دا 3-4 کاله مخکې هم خبرې کړې وې چې په هغه اولو کې جمهوریت تا وروره تش په نامه په ریاستونو باندې وخوړه، جاسوس ټاپې په ما باندې وهې. ونه مې د در باندې ویلې قرآن ته وګوره، ته خو رواني تکلیف لرې. نه یې قرآن رواني تکلیف لرم.
ته رواني دومره تکلیف هغه خلک لري چې ته دلته دومره ورور ظرفیت پښتنو نه خور لرې مور ته چې دې ته ورځ دې کنځلې جاسوس کوي. سې، ته ښه سړی یې، ته نسې کولی دا نو شی. زه ښه سړی یم. ته ولې کښېنه ته قسم ډېر که ښه سړی یې. ته ما دې قرآن مې دی که ته بد سړی تا ته خلک پښتون یې. یوازې په سڼو باندې سړی پښتون کېدی شي. رښتیا راته ووایه ځه. ته پښتون یې. یعنې یو پښتون د بل پښتون خور مور ته کنځلې کوي. رښتیا راته ووایه ځه. د پښتونولي په کوډونو باندې او په دې نورو شیانو باندې خلکو ته باټې ولې که نه قرآن راوړه. مې دی چې ته پښتانه قرآن کې ځان ته کنځاوې پښتون کوي. وایې. دا ګریوان خلاص کې ورې ځان ته وګوره. ته پښتون یې. ځکه خو کنځا کوم. قرآن ماته د مغول بچی ښکاري. قرآن ماته د مغول مسیح ښکاري. رښتیا درته وایم. ما ته له زړه خندا راځي. ته ما پرېږده دغه موضوع باندې یعنې وغږېږم. ته سپیسونه دلته جوړې خلکو ته وایې چې زه پښتون یم. دی سړیه وا صدیقي ته صاحب، پوهېږې. صدیقي صاحب ته پرېږده د دا بحث پښتنو به ته د وکړو پښتنو سره په کوډونو باندې پوهېږې. اوس ته د خو د پښتون په کنځا غیرت باندې مساله خو پوهېږې. ختمه کړه که نه. پرون خو هغه سپیس غرق او تباه سو که نه، په نیمایي کې مې پرېښوده. اوس سیاسي بحث لرئ. مهرباني تاسو خپل سیاسي بحث ته ادامه ورکړئ. زه به دې سپیس ته مزه راوستم. بیا خبره وکړه. نه بیا نه راځم. کومه نه پوه شوې. نه تا به نه تا یادوي. نه تا یادوم. به په هېڅ صورت او تا به په هېڅ او صورت لاس دې خلاص توره دې تېره چې څومره کنځلې دې زده دي ما پسې وکړه. پوه شوې. اخونزاده صاحب، چې څومره کنځلې دې زده دي ما پسې وکړه. ګوره ښه، زه به ما ته لږ اجازه راکړئ. په رواني تکلیف باندې بدل تخته کېږي له ما سره. ښه ما ته لږ اجازه راکړئ. خیر ده، زه به په شمار باندې یو 2 دقیقې خبرې وکم. دا فیض صاحب دغلته مخامخ ناست ده، د ما غږ اوري او تاسې ټولې اورئ. زه فیضان صاحب سره ښه دروند اختلاف لرم، سیاسي اختلاف ورسره لرم. زه جمهوریت طلبه یم، جمهوریت غواړم او فیضان صاحب نه خبر نه یم. وروره د هغه دریځ هم چندیانې ماته نه ښکاري، کله یو طرف وي او کله بل طرف وي. صحیح ده؟ یعنې په دې باندې باید سرونه سره خلاص کو. زه د فیضان صاحب د تیر چې څومره که د کنځا کړي دي او که یې نه دي کړي، نه ما پوره مربوط دي، نه پړه اخلمه، نه په کیسه کې یمه، خو دومره ویلی سمه چې دا ښه کار نه ده. کنځا کول هېڅ ګټه نه لري او خلک درنه متنفره کیږي او خلک درته په ښه سترګه نه ګوري. کنځا ښه شی نه ده. دا خو سوه دغه خبره. راځمه بیګاني سپیس ته. بیګاني سپیس کې وروره موږ بحث روان کړی و، سیاسي بحث و. په هغې کې هغه د فنګ په نامه باندې کس راغی. فنګ په هر سپیس کې ما خو ترې نه و اورېدلي، خو وروسته چې ما ته میسیجونه راغلل په هغې کې هم دا خبره هغه سوه چې فنګ څو ځایه دا خبره کړې ده چې ما سره ویډیو ده. نو وروسته یې خپله اقرار وکړه. نو وروره ته څه کاره یې؟ ته څه کاره یې چې د بېجایه تهمتونه ته په یو چا باندې لګوې؟ زه د فیضان له طرفه که زه د فیضان په جای باندې وای، فیضان صاحب اوس هم ګزاره کړې ده. والله په بالله چې ګزاره یې کړې ده. والله چې کنځا مې ورته وسه ورسېږي کنځا ورته کوم. والله چې په لاس راسي چې هغه کار ورسره وکړم چې تاریخ یو یاد وساتي. ځکه دا خو وړکۍ معامله نه ده. ته د وزیر په سطح باندې یو کس باندې ته داسې یو تور لګوه، سپکوه یې، ذلیله کوه یې، شرموه یې. هغه سیاسي اختلاف چې ورسره لري هغه د خپل کار ده. نو ته خو دا حق نه لرې که نه چې ته یو سړی په دغه کچه باندې بیابه کې یا یې بېعزته کې. ته چې په هر سپیس کې ناست یې، ته بار بار دا خبرې کوې، خو حتما دغه خبرې خپل تاثیرات لري. یو څوک خو یې اخلي، یو چا ذهن یې اخلي بالاخره. نو زه دا وایم چې د فیضان صاحب زه دا ذمواري نه کوم د تیرو چې والا فیضان صاحب د ما مزی ده او د ده هره خبره بس دا روا ده او دا درسته ده او دا د تیږې کرښه ده. نه وروره، ښه دي او بد دي. نو فنګ صاحب په پروني سپیس کې په زر مذهبه په ګرم و او ما پرونه هم اعلان وکړه او زه نن هم دا خبره کوم تر څو چې هغه ویډیو ده که هر څه د سره کوم مواد په لاس کې دي، تر څو چې دا ما ته ونه لیږي یا یې مثلا خپله فیضان صاحب ته نه یې لیږلي، تر هغه وخته پورې ما ته ګرم ده. او باقي پاتې سو په نورو سپیسو کې چې ما پسې د سا راهیسې بحثونه روان دي. ښه تکړه خلک دي وروره، پشه شا خبرې کوي، سپکې سپورې وایي، څوک وایي دی ګرم ده. زه وروره د هېچ چا د خبرو مسؤلیت نه اخلم. هر سړی چې دلته راځي خپله د خپلو خبرو مسؤول ده. مننه.
مهرباني چا خبرې کولې؟ فیضان صاحب تاسو خبرې کولې؟